د تنګی روډ چنچانو چلوونکي ډرایوران وایي چې په دوی باندې انتظامی کرایانې راټیټې کړي دي، خو دوی ته د چنچانو سپیر پارټس ګران شوي دي او بله دا چې سرکاري اډه یې نشته، نو له وجې په شخصي توګه د اډو کرایانې زیاتې ورکوي او باید چې دغه کرایانې دې په ځای وساتلې شي. کرینامه زیاتول کمول د آر ټی ای کار دي، د تو به خو پوهېږي دا خپله محکمه ده، د ټي او آر سی مو دې کې ډېر کم خلک پېژني، نه بلی دنه کړی دا ما تېر ځله مې چې کړی بتانه نه لي، خو کم از کم چې خپلو بچو ته څنګه ګوره دي ته هم دغه شان ته وګوره، تلې ګرو د پیش شا چې مسلمانې او څنګه دې خپلې پیشې سره مقدس دغه کې خپله پیشه ده، داسې لږ پر سپیر پاټ په مصري او په دې وګرځه، زما یک سل بیجي جوړو چې مات شي په 2500 روپۍ، اوس شکیل مات کړه 200 روپۍ نه واغېږي دغلته دغه زر سردم بالکل انیر به تپوسو کې چې 2500 شي لاړو 200 وتا ته 2 روپۍ پېټرول ځان شو هغه خپل مفاد لپاره ځان نه چې دا به وقوب قوم به بیا دو ککو اوټ په تیلو 500 روپۍ وتا ارزان کړ، دا شي زونه غروان نه کنا، یو شي لاړ بس خو لاړ کنا، اوس خو دایمي قرضې ده پر دې شي ټکی بجټ ټک شو دا اوس پټونه دین په دا خو بدی او مطالعه پته لګی چې الیکشن او شو دی کی نه پدې کورسو چې کم دې ته راځي یار، ته زه پدې باندې اریانی م کنا چې 53 روپۍ لیټر تیلو ما به 3 روپۍ کری غشته زبر زړو پورې 3 روپۍ باندې تلما، ما اوس که د خلکو ته زه مرا یو قسم نه منی چې 15 شپک ترولې او موږ دروازې غټلې سنگم غټلې سکم 200 باندې ترولا وا او موږ زر 200 روپۍ بچکولې د چنچې له 100 روپو ته پوسټه موږ 300 روپۍ ټیکس پدې روډ ورکو، دا غي ته پوس نشته دي، د ټیر او د ګرانې ته پوس نشته دي، صرف د چنچانو والا نه سو دی غواړي سو، زه پدې باندې به سورې مخه پېم چې اخر دا عوام دا غریب عوام به کې پوري پدې دلدل کې پراته دا د دلدل نه بسنګ سوکرو بس بل خبره ده، د خان د سرکاري ملازم بچي په کور کې پیدا شي، د سرکار د خزانه نه راغي سم مقرر شي، د غریب سړي بچي پیدا شي اسه کم 3 لک روپۍ را بار ملکونو قرضدار دي، اخر دا عمل په کله ټیک کیږي. ما بل وځي اوس پر پارٹی سره خبره کوله، ما وته یاره ستاسو سوره دی خان، مونږ باندې خو عوامو دا شکایت کړی دی چې یاره د تیلون ارزان شو کرایان یې ګم دین تاسو ما غخلې، نو ما ولې جواب ورکړم، ما وته ټیک تر کې مونږ خو کریو ما غخلو، خو چې تیل څومره ارزان شي د کم ځای نه ختی لګد 148 نه دا مونږ ته ختی دا د 150 نه راشي 160 نه راشي، زه سلوي خلم زه بدیر شم، زما غوړی دی زما په ګوښه کې سلور دکان ټیک شو، په سلور دکان کې ما ته یو ځای غوړی په 200 شل ملو شي نیم کیلو، بل ځای ته په 200 ملو شو، بل ځای ته په لس کم 200 ملو شو، لکه تاسو وایي چې لکه د دې سلا شو زمونږ د سره ته پوسټ چیرې سنجانو والا کریان زیات اخلي، دا په داسې حال کې چې د ځلې انتظامی له خوا د 400 نه خریچن پورې 90 روپۍ، منډړي پورې 50 روپۍ، عمرزو ته تنګي پورې 10 روپۍ، 400 نه اوتمنزو پورې 40 روپۍ او د 400 نه رزړو پورې 10 روپۍ کرایا مقرر شوې ده او دغه فیصله ولستایل ده. الاب خان شیرپو دلبر نیوز 400.